جرمنی کم ځای کې تا ته ولې وایم د بلۍ د سره راټوپ کم سره ته به دلته په نږدې نه یو بل ته په لین دین کې ګورو یار ته ولې نه پوهېږي مکه بیا خفه کېږم د خفګان ځای به زه جوړ کړم یوه قسم نشته تا نه لږ لرې یم که نه زه یار زه جاس کې درځم اوس مې پاسپورټ هم اخېستې ستا دې قسم وای زما دې قسم ونه وای وا دې ورېده هېڅ خبره نه ده چېرته ته چېرته یې ته چېرته یې زه رښتیا ده ته وایم ته دې قسم وای رښتیا یې وویل ته وایم ته رښتیا دا څوک دی اے الگ دے کجینے دے دغن تے پوسو کم دے ما فرینڈ دے فرینڈ کلیوالا کلیوالا اے کلیوالا اگا تے چے دچا دکان تے تلے وی ہیئر کٹنگ دی کولو ابلورس پرون ابلورس واو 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 دادا اگا فرینڈ دے کزا دے دے اے تا سوزان سر دا لگ چایا نا مرکے کم تے چیر تے دے نستاڑی بچیا پرومیس ته سره کوم پرومیس قسم در سره کوم چې زه جرمنی ته درم زه به د ټولو پہله تاسو سره ملایم تو چیرته نو ته په جرمنی کې ته په تشناب کې ته چیرته یې جرمنی نه لګ دی خو ایم یو زه اخوان در تلی شم دی خو اروپا ټول زما خپل د قران می تار په تار دی پیدا کوم ته چیرته یې وسه اې د پلار په پسکې دی خپل کېدم خو ایم کینګ لوف یو برو سره ګوتو نه راغله د پاکستان نه دلته راغله دلته برا تر اوس نه زونه کوي زه تاسو نه دا هغه زنه کونه ورکای ما ته ولې ولاد ر باندې مینه چې دلته راشي به ته لریشا لریشا دا هغه خلک دي نه مینه خو يم در باندې دا سی بس دا قدم این ټوب ټچ کول کو کنه یعنی د نږدې نه یو بل سره خبرې کول کول یعنی رښتیا ده ته وای ما حسن رښتیا ونه زو تا ته ما کړ اټلی کې يم اټلی کې قسم دے در لم ایٹالیا تھا ایٹالیا ٹھولا زما خپل دا والله ز پوی ایٹالیا کی مخ کی او میلانو کی مزه ولا اڑو ز در زم مولا چر ته چوسی کی دوم تا سر او سی گم تو اس ته پ ایٹالیا پ کم خار کی چوس پ اخ خار کی سبا در منډا وک ما ته خو ری خان تسی کرستی اے پټیس دی خپکینم کلیوالا تا خواشه ما واغه خبرې کو قسم په خبرې نشي کولې کنه مسله ده ولې هغه مړ وی سیدی چې ته خبرې نشي کولې ولې نشي مسله ده ګډ ګډ آی لوف یو کلیواله مزید وکړې واده لري ترا نمبر را ولې ګډوان اے زما رور دې دي دسې مې ونه ول مزید وکړې خبرې نو سره کوي او ته د کونی تو ترا زما رور سپیا بدتمیزه الله دسې مزید ته نه یادوما یعنی د نږدې نه بس یو ځای کاویس کوي یو ځای به ګپ شپ لګوي زما دا سره ګورې د سترګو چې دی وګورم خمار خمار شمع نشه نشه شمع ستا د کوناټو نه بز کله قلار شمع ته اے ته ما ته نمبر را ولې ده کنه ما ته بیا خلق لایف کې ورکه کنه قسم دې اما سی وګری او مخ کې خو ځاسي او مړه مخ کې خو بس مخ کې خبرې وس وس خبرې نه خر قسم وګ چې ته بل لایف کې ما دې د ټولي دنیا په سر قسمی چا نه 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 دا مې په سر قسم وکا د مې نمور په سر قسمی کې زبل لایف کې د چا نمبر نور ورک ما دې لري ستا هغه مخ کې هم چې لایف کې ورکړ خو ما سي ګپ لګول مړه د پاکستان نمبر ما دا خو بس مبد نه ها سېش درزم بنا راشه د سې چندرو به وو د سې ټوکه ټقالې به وو د نږدې به وو اے ته به خبرې کوم ته به دا چا د غرا چې چا چا غرا او ولې لا قسم دې شته او ولې لا قسم دې شته پرې د مړ بیا به تم وي چې نا د شرمې غم تا سره نه ملاوي غمو او دا ما د شرم زې ځان نه کټکړې خو ته دې الله را واخ تاسو خو بیا تاسو خو بیا داسې خبرې کوي چې نو خلق دی او د سې چل دی ولې ولې ته انسان نه نه
دا په سومبۍ د لرې نه راټوک په ما ګرمي رانه زه به دا کمیس وباسم نه مه وباسې جانبا دلته ولې کله راځي په ایټالیا کې ازیل کې نه قلم نه جرمني کې به ازیل کوم او پلیز د ګل چاحت سره ملاوه نه شي خان زه به تا سره واده کوم منم دې دقه ځای دی اوس د کار دی د واده دا ځای نه بدله جوړ لا جوړ کړم انشاءالله خپله به واده وکړي بدتمیزه داسې نه مال ځای نه بدله جوړ لا جوړ کړم نه ته پته ده ورته خو نه ته اوس چیرته یې مړه اوس زه تا دې کې فالو کړم زه بیا تا ولې ما ته فالو کړې مونږ فرینډ یو لیونیا دا بلې ګاونډې قسم دې دا بل دې سرورو که چیزه دې فالو کړم دا زما اوس نوې اکاونټ مې جوړ کو نو زما په موبایل څه شوی اوه دا اوس نه کیږي زما سایډ زه دې وکړم ولی هغه بل اکاونټ څه کوم هغې کې لږه مسله راغلې ده که نه کینګ راواخلئ دوستانو کینګ دلته نه راخېږي څه کوئ تاسو کینګ راواخلئ کینګ څوک دی زما ورور دی اته شپېته جینکو سره لګیا او وي دا چل دی او هغه چل دی په جینکو ولوکم لخ دې لعنت په جینکو باندې چې زه راشم بیا په غولو کښې خو چې زه لاړشم بیا په ما غولو کښې نه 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 خدای دې نه کي څوک چې په حسینه بد وي په خپل ځان بد وي سم شه هلکه زه سمېږم وادرې زه سبا ایټالیا ته در روان شم انشاءالله دا خو ټرین دی چې پکې کښېنم هم هلته مې ښکته کوي د نږدې نه به څه ټکې کوي یو بل ته حسینه قسم دی دا خبره مې دله خوښه شوه واده به کوې ما سره له ته خو یو دپه راشه ستا په سر به زما په سر اسناد والي دلته وله ته به زما په سر واخلې